مولانا روم ډېر لوی عالم پوښتنه وکړي علماؤنا چې د مولانا روم مثال به تر قیامته پورې پیدا نشي. داغه د علم تمام معجزات پیغمبري هغه په مثنوي کې کړي. 15 سپارې قرآن تفسیر کړی دی په مثنوي کې. عالم دی ناسته سبا درس کوي. قیلا قلنا قیلا قلنا قیلا قلنا قیلا قلنا. طالبانو ته چې استاد سبق وایي نو قیلا سره سوال جوړوي او قلنا سره داغه جواب کوي. زه د مدرسه کې استاد ومنو منطق کې څه کتاب خدای خبر څه شی عام پڑھاولو دا قیلا قلنا پکې راتله نو یو ملنګ ودراغه ماته چې دا ثقل قلبي جوړ کړی دي. ما لریشه او چې ما لریشه نو ماته دا کې سره یاد شو د مولانا روم. بیا مې ورته غوونه مولانا روم لګیا دی درس کې او قیلا قلنا قیلا قلنا. نو چې سبق بس کو نو دا شمس تبریز رحمت الله علیه ورنږدې شو ورته وی چې گفت ای غوغا وقیل قال چیست. مولانا دا څه شور دی جوړ کړو قیلا قلنا قیلا قلنا. مولا ورته داسې وکړه. مولا چې په غوسه شي داسې چل کوي ورته ګورئ. مولانا رو ورته چې بے وقوفه. مولانا وی ما ورته وی چې مولوی فرمود نادان لببن بر مقالات خرد مندان مخن. قمقلا خلا بند کا د نیکانو خلقو په خبرو پورې خاني چې قیله قلنا دا څه دی غلط. چې مولانا یو سات تیر شنو د شمس تبریز رحمت الله علیه داسې د خریدار په سترګو ورته داسې وکړ. اوس دا مونږ او تاسو په ایمان کا پوهیږو لکه زمونږ د زیړې خوروا او د ملایي او د پراټو عقل دی کنه جي په دغه مروجنې ویلي ټوله ورځ او بیا نیلو دا سور شربت چې دا روح افزا اوس روح افزا نه ست تریاق جوړ دی صاحبه خدایم خوار نه که خو د چینو سور شربت ته سور رنګ پکې چولې دي او چې کوم ګوره دا بندانو بیا روان کړي روح افزا روح افزا کنه جي هلکه د ګوره شربت کله پکې اسکي سندل جو ولټوي. دا فارم کې صاحب هغه سکواش چې کوم خپل غي جوړي ارزان هم دي 10-15 روپے بوتل کیږي او د روح افزا روح افزا ځکه چې معتبران اسکی نو د روح افزا خلق چې دی صاحب اوس هغه په دې خبرو څه پوهیږي چې د خریدار نظر چاته وي. په دې سترګو کې یو خاص قسم ذرات دي. ذرات عام سره به هر وخت به تاسو راوړي فلان دی لیکن چې په هغه ذراتو دی وشته نه نو ته په عاشق کېدې نشي او هغه د معشوق کېدې نشي. هغه ذرات بیا د زړه د یو خاص حرکت سره تعلق لري. هغه حرکت چې کې پیدا شي او په هغه ذراتو د غشو غوندې هغه اولي نور پکې بل. مولانا روم په هغه ذراتو اوشتو شمس تبریز چې ویشتو مولانا ټول د مولاتوب نشته ختم. شمس تبریز صادر په وګوا چولو چې روان شو مولانا رستون رونی ول چرا میری مرا خو غاق کرد هغه کار خود را بکنے ترا برما چیکار بگو قیلا قلنا ترا برما چیکار بل کار کو ما سره دې څه هغه نه والله کدی پرې نیولې او د لمنو نه ورپسې شمس تبریز مخ کې دی ورته مولانا ما سره نشي ټینګې دی نش ول ټینګې ول ولا دا پیسې شراب بوتل راو پیسې ورکې مولانا روم بازار تلار شراب بوتل لاس کرانی وله استاد په ایمان وي چې بدلاره ما ټول پاکستان پیژنې او شراب بوتل میراث کې نیولې دا کالونه والا باندې جوړ یعنی او بیانا ورکا شامون ته تقریرونه او بیانا ورکا او سبا چې دا پنګان د بالا ماړه را پسې تو شراب بوتل کنه جی چور جوړ شي مولانا روم شرابي استا شراب خوردا او فلانه اوس کا خیالو کوي کنه مولانا وی چې شاد باش ای عشق خوش سودای ما ای طبیب جمله علت های ما د عشق سودا چې په کم زړه کې راشي په دنیا د خدای کې غله بل مرض نږدې نه راځي
او چې په یو مین شي بل طرف ته به خیال نه اور سنبا کچ مولانا روم اډو خلق لیدنه چې چا ورپسې چغې وایي ځکه چې منظور نظر هغه خپل معشوق دا لین جاری شمس تبریز شراب بالته توی کخو امتحانو نفس مړکولو د مولانا روم لکه امام محمد باندې بلری را چلول امام ابو حنیفه لار ورته راوستو دلته سبق خیر ول سلوخ ورځې به د قصابخانه څخه لري وروړي نو الا به سبق زده کوي کې نه ول جنو کران به وروړي ولم دې به وروړي د بادشاہ په زوی سلوخ کال لري را چلو اوس خو موږ بادشاہ څخه د خانانو زامنو ته کوړه سبق لورکو سپاره ورته وایو کنه مولا ګوره بنگلو کې ناس کی په دې بینک کې ناس دي بینک کې قران وایي لکه دا څه کې ظالم د بینک د سود په ځای کې قران وایي دا شیخ اسیټ ادیب بینک چې هغه دا کیسه جاری کړی و پنځتن پاک نومي په بینک کې دا کړه هر ورځ به تی ګولونه چول او قران به پکې نو څو موږ د خانانو زمانو ته کوړه ته قران وایو کنه مولانا روم نه بادشاہ سمې خو دې پس تاسو کو چې دا کار دی ولی زما په دې زوی کو ول د بادشاہ نشه او علم دا دواړه متضادین دي علم هم له نشه لري او بادشاہي نشه لري نو دوه نشه په یو سر کې نه ځایږي نو په دې لرو میغه د بادشاہ نشه تی وستا اوس ګوره چې د علم نشه په کې څنګه نه نوځي نو امام محمد ته جوړ شو هغه سړی چې جوړ شو چې استاد نه به غلطۍ نه وي استاد به داغه قول ته رجوعګانې کول تاسو خیال راغی مولانا روم په دې کار هغه د مولاتوب نشه چې کومه په دماغ کې و هغه تیوستا او فقیر چې فقیر شو راس خلق ته پته ولګي د شمس تبریز رحمت الله علیه چې دا خو نه شرابي دي نه څه دا خلق له دکاوه غوندي جوړه کړي مولانا ته بس زمزم راس خلق ته پته ولګي ول زبس کوم په دې سینې ورته لاس راخ کو چې لاس راخ کو ورته الزا تب مولا د رومي الله به د سکار در نوالی چې تر قیامت پورې به څوک مثال نشي جوړ مولانا راغه مثنوی شروع کړه او وی چې مولوی هرگز نشد مولای روم تا غلام شمس تبریزی نشد هیچ آه خود به خود آه نشد هیچ تیغ خود به خود تیزی نشد هر که خدمت کرد و مخدوم شد هر که خود را دید و محروم شد لوی سړی نو زما عزیزانو نفس مړکول پکار نفس مای دا مای دی دا ډېر ظالم شي ما ته ګورئ هغه ورځ تاسو خو د دفترونو خلک افسران در کې شته بابوګان اوس تاسو ته چې سړی دفتر کې وځي دا کار دی ولې نه کړی برداشت به کوي وای ماما تا ته یو پبلک سړی دا کار دی ولې نه کړی څه کېده ټول ټلای به وایي دبلې بار بس او به کوي داسې خبر نه یم چې راوستم لکه ما اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما لکړم چې لاس د بل پوګه کېږدي اس جوره لوړه نوي ور معلومه پوه نه شي څه پته ولګېده ختم وشو نو څه دې خبر نه یم چې راوستم لکه ما اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما نو تړون دی لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس جوره لوړه نوي ور معلومه څه پوه شو ابلاس پرانه یو سړي تپوس وایي دا قرآن تلاوت زه ډېر کوم خو او څه کافي حده پورې مې سټډیم کړې ده پوهېږم هم او په دې پوه نه شم چې د قرآن ته قرآن ولې وایي مال بنیادي خبره خدا ده قرآن ته قرآن ولې وایي جنې کې سر خو راته خوځی قرآن ته ولې قرآن بیا د قرآن ماده څه ده بیا دا قرآن راغلی په ذریعه د وحي وحي څه ته وحي څه ته عزیزانو بیا وحي په لغت کې څه ته وایي او وحي بیا په اصطلاح کې څه ته وحي په لغت کې وایي القاء السريعه څه ته وایي القاء السريعه ويا ممن ماما القاء السريعه
وحی په لغت کې القاء السریع زر سړی ته خبر ورکړل کېده. دې ته څه وایي؟ یو تعریف د وحی دا دی القاء السریع للمحبوب بالخفیه. القاء السریع للمحبوب بالخفیه، زر القاء کېدل محبوب ته پټه غوندې القاء محبوب ته کېدل دیتا وحی. بیا وحی په درې قسمه ده. عزیزانو درې واړو قسمو کې بیا لوی تفصیلات. یو وحی فطری ده، یو وحی ایجادی ده، یو وحی عرفانی ده. دا هم زده کړه. القاء السریع دا زر سړی ته اطلاع کېدل دیتا وحی لغوی و. اوس یو وحی فطری ده. وحی فطری دیتا وي لکه د شاتو موچای. قدرت د شاتو د موچای فطرت داسې جوړ کړی دی چې تبا یو به پکې بادشاہي، دا نور به ټول رعیتی، جال به جوړه، شات به جوړه، دا به کې چې غلطي وکړي بادشاہ به څوکیداران ولاړي او جال د پاسه به یو موچای مړه کی او بالاندې روغ. د شاتو د موچو باس په قرآن کې وګوره عقل بم حیران شي. دیتا وی وحی فطری. یو وحی ایجادی دا. وحی ایجادی دیتا وی لکه په یورپ ممالکو کې وګورئ د لویو فلاسفرانو او انجینیرانو دماغو ته وحی قدرت کړی دا چې قسمه قسم ایجادات کوي. دا وی ایجاد د چا سر کړی دی؟ د تیرنګیانو که نه خدایم خوار نه که څه غلی شوی. داوی ایجاد چا کړی؟ پاکستانیانو روټي خلاصو کړی. دا ایجاد یورپ ممالکو کې د انګریز سر کړی چې ځمکې نه اوسپنې په هوا کړي او داسې په هوا کړي دي چې په سړکونو وګوره د ورځې 2 لکه اکسیډنټ کېږي. د اسمان په سړک وګوره په کلونو اکسیډنټ نه کېږي. دیتا وحی ایجادی وی. دا وحی قدرت د دې خلقو په سر کې کړی دا. سر ته دا ارچا کړی دا، خو د چا سر کار ته اغسته دی او د چا سر ته نه دی اغسته. زمونږ سرونو ته هم کړی دی. زمونږ سرونه که ورته متوجه کی نو هغه کم کار نه دی چې هغه به مونږ ونه کړی شو. او زمونږ سرونه مرض یا چرګانو ته متوجه. د یورپ ممالکو دا ټینکونه، دا توپې، دا بحري بیړې، دا وحی ایجادی ده. یو وحی عرفانی ده. وحی عرفانی دیتا وای چې اولیاء الله تا وقتاً فوقتاً الله پاک پزړه کې القاګانې کوي. لکه ابتدا کې ما یو خبره درته وکړه چې امام فخر الدین رازی تا هغه سړی را پاسېده وی نه جنت غواړم او نه هورې، په خدای مینم که خدای راته ځان ښیي خو مسلمانېږم که نه والله کېش. اوس امام فخر الدین رازی رحمت الله علیه خیال وکړو چې دا خو زما د وس شی نه دی. نو وی زه غلی شم. نو امام فخر الدین رازی وی چې زما په زړه کې القا وشوه. دا هغه وحی عرفانی ده. زړه کې مې القا وشوه چې ووایه ورته چې ته مسلمان شې نو خدای به درته ځان ښیي. امام فخر الدین رازی ورته وی بچیا چې ته مسلمان شې نو خدای به درته ځان ښیي. وی ښه لیکلي راکړه. امام فخر الدین رازی بیا غلی شو. وی بیا راته په زړه کې القا وشوه چې لیکلي ورکړه. وی لیکلي مې ورکړه چې ته مسلمان شې نو خدای به درته ځان ښیي. د خدای شان ته ګوره چې د ورځې دا کار وشو او شپې لا هغه سړی مړ شو. چې مړ شو امام فخر الدین رازی ټوله شپه په ژړا تېره کړه چې خدایا ما خو دې سړي له لیکلي ورکړي، وعده مې ورسره کړې وه چې ته مسلمان شې خدای به تا ته ځان ښیي، او دی پکې مړ شو، وعده خو پوره نه شو. نو وایي د سبا په ټایم کې مې سترګې ورلې، اوده شو چې ګورم یو باغ دی او یو بهترین تخت پې باندې پروت دی او دا سړی پې ناست. چې ناست دی وایي زه شرمنده شوم، ورته ما ته وایي چې تعال لا تخاف یا شیخ، یریږه مه نږدې راشه. وایي ما ورته ویل چې وعده خلاف شوم در سره. وی راته وی زما دې په خدای قسمی چې د کوم شي وعده دې را سره کړې وه په مغه شي خدای خوشحال کړم. دې ته وحی عرفانی وایي. تاسو خیال راغی جی؟ نو وحی فطری، فطرت د یو شي قدرت داسې جوړ کی.
وحی ایجادی چې رنگ پرنگ ایجادات د اشیاء کوي دام د خو هغه خلقو ته پته لګي چې مولانا روم نه چاته پوسو کو وی عاشقی څه ته وایي هغه ورته العاشق چیست بگو بنده جانان بودن عاشق چیست بگو بنده جانان بودن دل بدست دیگر دادن و حیران بودن عاشقی څه ته وایي د یار بنده کېدل زړه بل ورکول او په خپله بې زړه ګرځېدل سوی زلفش نظر کردن و رویش دیدن گاه کافر شدن و گاه مسلمان بودن من کیم لیلا و لیلا کیست من ما یکی روحی ما اندر دو بدن عاشقی څه ته وایي د یار بنده کېدل یو روح او دو جان کېدل اوس دا مزار د حضرت ثوبان نه پوښتنه وکړه ټوله ورځ جناب محمد رسول الله لیدلی نو ټوله ورځ په جړا تېره کړه چې ماښام یې ولیدو نو بیا یم ژړل ورته ثوبانه د خدای بنده اوس خو دې زه ولیدم نو ولې ژاړې و یا رسول الله ته خدای مې دې قسم وي که نه جنت غواړم نه د دنیا په نعمتونو مې پروا شته که غواړم نو تا غواړم جاړم په دې چې د مرګ نه وروسته د قیامت په ورځ په جنت کې ته به چېرته په لوی مقام کې ناست یې که زه عجزغه جنت ته لاړم نو لاندې به چېرته ناست یم نو چې چېرته تا نه ګورم زه به داسې جنت څه کما قرآن راغی قرآن راغی من یطع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا سخست مرګري اے پیغمبران ثوبان ته وایه چې جاړه ما په خپل ذات مې دې قسم وي چا چې په دنیا کې چا لړه ورکړی یا به په جنت کې مغه سره وي جنتونه څه عاشق سړي ته جنتونه یو عاشق سړي ته دا ټول پاکستان سوا شو دا معشوقت الله حضرت عمر وې په مدینه منوره کې ابوبکر صدیق تا چې ابوبکر زما د ټول عمر عبادت ستا شو ما چې په ټول عمر کې څه کارونه خدای لکړي ټول توالا خو په غار ثور کې چې ستا په پتول د جناب محمد رسول الله سر پروت هغه یو ګنټه مالم راکا ابوبکر ورته وی زما دې په خدای قسم وي چې د غار ثور یو منټ په ټوله دنیا ورنکما د یار دربار په هزار درمان ورنکما آشنائی بدی په این و آن ورنکما که یو ظلم دی زلف پلاس کیوزی یو ویخت بدی پدرس جهان ورنکما که یو ظلم لاستا پا بو صبر شی دا نعمت بد جنت پا خوان ورنکما سو نوینم ستا سترگی کا خدای کاندے اسرائیل لبتر غزان ورنکما پدې پوښوي سو نوینم ستا سترگی کا خدای کاندے اسرائیل لبتر غزان ورنکما پر رحمان داستا د شونډو جام حرام دے سو د خپل وینو جام تاوان ورنکما عزیزانو اولیاء دی وحی عرفانی مولانا طاہر مراقبہ کے ناس تے مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ مراقبہ کے اولیاء اللہ ہوتا
عزیزانو هغه مقام ښکاری چې کوم مقام ته د هیڅ چا رسوي نه کړي. ځمکې نه په لوح محفوظ نظر د اولیاو په مراقبه کې پرېوځي. ځمکې نه مجدد الفسانی رحمت الله علیه وایي چې زما نظر په لوح محفوظ پرېوتو نو ما ولیده چې مولانا طاهر د سعید په ځای شقي لیکلی شوی. شقي معنا بدبخت. اوس چې په لوح محفوظ یو سړی بدبخت لیکلی شوی خو تباه شو که غرق شو. مجدد الفسانی رحمت الله علیه فرمایي چې زه ډېر خفه شوم چې دا مولانا طاهر زما د زامنو استاذ دی او دا بدبخت چې هلته لیکلی دی نو دا خو به جهنم ته ځي. نو ما ته رایاد شو چې د نیکانو په دعاګانو باندې تقدیرم رد کیږي. نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. نو دعاګانې مې شروع کړې. دعاګانې مې کولې چې یو میاشت پس بیا په مراقبه کې وم. نو چې په مراقبه کې مې بیا ولیده نو څه ګورم چې په لوح محفوظ مولانا طاهر د شقي په ځای سعید لیکلی شوی. یمحو الله ما یشاء. الله محو کوي په لوح محفوظ باندې کوم شی چې د هغه رضا وشي. مولانا ثناء الله پانیپتی تفسیر مزری کې دا خبره ډیره په خوند باندې عزیزانو لیکلي. نو اولیاء الله او بزرگان دین عزیزانو بے د دوی د قرب نه ژوند نه جوړیږي. بے د دوی د قرب نه ژوند نه جوړ. ګوره لسم دولسم بی اے ایف اے ایم اے ایل ایل بی وغیرہ وغیرہ بغیر د سکول د قرب نه جوړیږي نه جوړیږي. پی ایچ ڈی بغیر د هغه یونیورسټو نه جوړیږي. ایل ایل بی بغیر د هغه یونیورسټو لا کالجونو نه جوړیږي. نو ژوند او قرب الهی چې دی هغې دپاره هم قرب د الله والو پکار. د الله والو قرب چې نه وي نو ژوند نه جوړیږي. نو الله دې مونږ ته د الله والو قرب نصیب. هسې به لوی ملای لوی غړمبېږي را غړمبېږي به خو د الله والو قرب چې ورته نه نصیب شوی خشک ملای